تازه خبر حکمتیار د پنشیر د جګړې په اړه خپل خلو خلاص کړله. حکمتیار وای بسم الله محمدی پنشیر ته ولستایری غلا کړی دی. د چې ګلبدین حکمتیار د طالبانو او پنشیر په اړه تازه سو ویل دي نور جزئیات په ویډیو کې وګوري او چینل سبسکرایب کړي. السلام علیکم لیدونکو ستړي مشي. د حزب اسلامي مشر وای چې د ملي دفاع پخوانی وزیر بسم الله محمدی د نورو پوځي تجهیزاتو ترڅنګ ولس چورلکی پنشیر ته انتقال کړی دی. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار دغه سرګندونې پرون د جمعې د لمانځه پر مهال خلکو ته وکړې. هغه وایي پنشیریانو د امریکایي سرتیرو تر وتلو وړاندې سلګونه حاموي رینجرې توپونه او ټانګونه پنشیر ته انتقال کړل. بسم الله محمدی پنشیر د دفاع وزیر په توګه وټاکلو او هغه هم په خلاص لاس پنشیر ته ولس چورلکی او نور نظامی تجهیزات انتقال کړي دي. هغه په دې اړه نور جزئیات وړاندې نه کړل خو وایي چې د پنشیر جګړه د پښتون او تاجک ترمنځ جګړه نه ده او زیاتوي هم دا اوس د پنشیر والی د نورو مسؤلینو له پنشیرانو ټاکل شوي او دا د اشغال د بقیاو او د یو داسې منفور ټول ټولي جنگ و چې مظلوم پنشیریان یرغمل کړي وو. حکمتیار داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې طالبانو تر څو ورځني مقاومت وروسته د پنشیر ټولې ولسوالۍ او دولتي ادارې نیولې دي. دغه راز حکمتیار دا هم ویل طالبانو نوې اداره اعلان کړه. د یو ضروري او عاجل کارو باید د حکومت نشتوالي ته شډکه شوې وای. د ترکیب په څرنګوالي د ځینو کورنیو او بهرنیو کړیو له لورې لږ او زیاتې نیوکې او اعتراضات شوي دي. د طالبانو ځواب دادی چې په دې کې به حتمن او ژر مثبت تغییرات راځي. دی وایي حزب اسلامي په مجموع کې د وروستي بدلون ملاتړ کړی. د خیر په هر کار کې له نوې ادارې سره مرستې او تعاون ته چمتو دی. هغه پر ټولو افغانانو غږ وکړ چې د دې مثبتو بدلونونو ملاتړ وکړي، نوې ادارې ته فرصت ورکړي او د شر خوښو خلکو مخه ونیسي. د ده په وینا په اوسنۍ موقته اداره کې هغه شیرې لیدل کیږي چې د ناټو خلاف جنګېدلې زندانونه یې ګاللي. له بګرام او پلچرخي علاوه په ګونتنامو کې ساتل شوي او کلونه کلونه یې په زندانونو کې تیر کړي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کومه دا ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.